اللهم صل على محمد وانزله مقعد المقرب عندك يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. وړاندې د مخالفینو تذکره و چې کوم د الله د توحید نه انکار کو. د لوط علیه السلام قوم دی، د بل قوم دی. الله یو طرف ته د هغوی تردید کوي، بل خوا په خپل وحدانیت باندې دلایل ذکر کوي. انسانانو اصلاح دپاره د بنیادي عقایدو تذکره، خپل وحدانیت وجود باندې دلایل. وما خلقنا السماوات، بنیادي عقیده د الله توحید، قیامت دی، ان الساعة د پیغمبر علیه السلام نبوت او رسالت دی، فاصفح الصفح الجمیل. وما خلقنا السماوات والارض، ما نه دي پیدا کړي اسمانونه او ځمکې، وما بینهما چې دی په منځ کې دي. که دا څومره سیارات دي او که وریځې دي او بادونه دي، نور چې څومره څیزونه د اسمان او ځمکې په دې منځ پیدا کې دي، الا بالحق، مگر د پاره د اظهار د حق دی چې خلق په دې حق وپیژني. او ان الساعة لآتیة، قیامت خامخا راتلونکی دی. هر پیغمبر ته الله دا سبق ورکړی دی. موسی علیه السلام فرعون ته هم ان الساعة آتیة، الله ما ته دا ویلی دی چې قیامت راتللو والا دی. اکاد اخفیها، د علم الله د ځان سره پټ ساتلی دی. نو ان الساعة لآتیة، فاصفح الصفح الجمیل ته اعراض وکړه په اعراض ښایسته سره. اعراض دا مقصد نه چې دوی ته دین هم مه بیانوه. دین بیانول په خپل ځای باندې دي، خو د هغوی د نازیبا خبرو، نامناسبو خبرو جواب په نازیبا خبرو مه ورکوه. دوی سپور استغی به وي، نازیبا خبرې کوي، د داسې خبرو نه اعراض وکړه. ان ربک، بېشکه ستا رب، هو الخلاق العلیم، د الله ډېر ښه پیدا کوونکی دی او پویه دی. د الله دا دوه عظیم صفتونه وي، د قدرت او د علم. خلاق، کامل قدرت والا دی چې دونه مخلوقات پیدا کړي دي او په دې پویه هم دی. ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم. ولقد آتیناک سبعا، احساناتو کې الله ذکر کوي موږ تعالی درکړي دي و من المثانی چې دا مکرر دي. سبع من المثانی په دې کې اقوال شته، په دو باندې اکتفا کوو. مشهور په دې کې زیات چې کم دی هغه دا دی چې مراد د دې نه سورت فاتحه ده. دا د ټولو نه اشهر ترین قول دی. سورت فاتحه الله فرمایي موږ تعالی درکړی دی سبعا، و آیاتونه. سورت فاتحه متفقه ده چې دا و آیاتونه دي، اگر چې په تعین کې بیا څه نه څه د علماو اختلاف شته. څه حضرات فرمایي بسم الله ورسره یو جز دی، نو دا یو آیت دی. او انعمت علیهم ته بیا دوی آیت نه وایي، انعمت علیهم تر ولدوالینه پورې بیا دا یو آیت حسابوي. نو ودیم جوړی امام شافعي رحمه الله په دې ذهاب کوي. او څه حضرات داسې فرمایي بسم الله جز د فاتحې نه نه وایي، او انعمت دا ځان له مستقل آیت وي، او بیا وروسته غیر المغضوب بل آیت وي. او آیتونه په دې جوړیږي. او دا د احناف تحقیق دی. د هر یو دپاره خپل تمسکات دي. احناف صحیح روایت چې کوم ذکر کړی شوی د نبی کریم علیه السلام نه نقل دی چې الله فرمایي ما فاتحه منقسم کړې د زما د بنده په منځ کې. سورت فاتحه دا منقسم د زما د بنده په منځ کې.
کله چې بنده وی الحمدلله نو الله وی زما دې بنده زما حمد وی او رب العالمین زما ثنای وی زما مجد وی. نو دغه تقسیم چې شروع شوی دا د الحمد نه شروع شوی دا سی حسن دی ویلی چې بسم الله وی. نو فتح لګي الحمد د دې ځنه فاتحه شروع کیږي. خو به هر کې او آیاتونه وایو هر کله چې دا و آیاتونه دي دغه بند دا بل بند دا بند دی هلته کې څه لګېدلي صحیح شو. نو دا و آیاتونه دي سورت فاتحه. یو صفت ذکر کیږي چې دا و آیاتونه دي. دویم سره ذکر کیږي مسانی. مسانی چې کوم د ویلې شي مکرر والی ته دوباره والی ته. نو سورت فاتحه یو صفت دی چې و آیاتونه دي او دویم صفت دی چې مکرر والی. دا په مانځه کې مکرر ویلی شي. متفقه ده چې په مانځه کې به دا سورت فاتحه وایي. اوس دغه جدا حیثیت چې ویلې په کم انداز دي، فرض دي، واجب دي، څنګه دي؟ خو متفقه ده چې سورت فاتحه به هر مانځه کې ویلی شي، هر رکعت کې ویلی شي، نو ځکه دې ته مسانی وایي. او بعضې دا فرمایي چې دا مسانی مکرر ده په اعتبار د نزول سره. یو ځل دا نازل شوی د مکه مکرمه کې او بیا نازل شوی مدینه منوره کې، ځکه ورته مسانی وایي. او څوک چې کوم دی ورته مسانی په دې بنیاد وایي چې دې کې د الله صفتونه او د بنده صفتونه یو بل سره مکرر دي. یو طرف ته د الله صفت، بل طرف ته د بنده صفت. دا 7 مصداق دی ذکر کو سورت فاتحه. او وجد 7 وجد مسانی. دویم قول پکې دا دی چې مراد د 7 نه 7 سورتونه دي کوم چې ابتدا کې د ټولو نه اوږده سورتونه دي. سورت بقره نه والا تر سورت توبه پورې دا 7 سورتونه دي اوږده. نو الله احساناتو کې ذکر کوي ما تعالی درکړي دي 7 او اوږده سورتونه من المسانی. د دې دپاره دویم صفت ذکر کیږي چې دا مسانی دي ځکه په دوی کې احکام بار بار ذکر شوي دي. ډیر احکام په دې سورتونو کې بار بار ذکر دي. والقرآن العظیم دا د مغایرت دپاره عطب هم ویلی شي او عطب تفسیر هم ویلی شي. که چېرې مخکې د 7 مسانی نه ته سورت فاتحه واخلې نو دا له عطب تفسیر که نو هم ټیک ده. سورت فاتحه و آیاتونه هم دي او دا مکرر هم نازل ده یا مکرر لوستلی هم دي. اول قرآن العظیم دا سورت فاتحه لوی قرآن دی. لوی قرآن دی ځکه چې هلته مو ابتدا کې خبره کړې وه دا د قرآن مقدسه اجمال دی او باقي قرآن د هغې تفصیل دی. نو بیا عطب د یو صفت دی په بل صفت باندې او یو صفت په بل صفت عطب کیږي. او دویمه داسې هم ویلی شي چې هلته سورت فاتحه ووایي والقرآن العظیم نه باقي ټول قرآن واخلي. بیا عطب د عام دی په خاص باندې او کله کله خاص په عام عطب کیږي، په خاص باندې عام عطب کیږي، په عام باندې خاص عطب کیږي. من کان عدوا لله وملائکته وجبریل ومیکاله د پاره د اهمیت. نو دلته سورت فاتحه وړاندې ذکر شوله خاص، عام په دې باندې عطب شو. لا تمدن عینیک تماړه وخت خپل سترګې الی ما هغې تمتعنا به چې ما پیدا ورکړي په هغې سره ازواج منهم قسمونو د دوی ته. تا باندې ما لوی احسان وکړو، صورت فاتحه مې درکړه، احسان مې وکړو، قرآن مې درکړه. نو ته د خلکو دنیا ته سترګې ماړوه. نو دای چې الله چاله د قرآن علم او شریعت ورکړي نو دی به بل ته په ډکو سترګو نه ګوري. حدیث کې دا راغلی دی چې کم انسان ته الله قرآن ورکی د قرآن حافظ دی، عالم دی، او دی چرته دنیادار ته وګوري او دی ویږي دغه دنیادار باندې زمانه لوی احسان شوی دی. نو کم سیز چې عزتمنو د هغه توهین وکړو. عزتمن سیز قرآن او الله تعالی دا درکړو، تا د هغه توهین وکړو چې کم دی دنیا ته تا غټ سیز ووې. غټ سیز دا دی چې قرآن دی الله تعالی درکړی دی.
نو ځکه الله فرمایي لا تمدن عینک، ته ماړه وه خپلې سترګې الی ما هغې ته متعنا به چې ما پیدا ورکړې په هغې سر ازواجن قسمونو ته منهم د دوی نه ولا تحزن علیهم ته مه غمجن کېږه په دوی چې دا خلک ایمان نه راوړي او دنیا کې ډېر مخکې او مست دي. واخفض ښکته که جناحک خپلې وزرې للمؤمنین مؤمنانو ته، مراد د وزرو نه عاجزي، مؤمنانو سره په عاجزۍ باندې معامله کوه. دا د مؤمن صفت دی چې دا مؤمن صفت دا دی د مسلمانانو خپل منځ کې به یو بل ته عاجز وي. دی چې تکبر ښکاره کوي، لوی ښکاره کوي، نو کافر ته به ښکاره کوي. اذلة علی المؤمنین اعزة علی الکافرین، دا د مسلمان صفت دی. موږ د دې خپلو خبرو الټه چلیږو. مسلمان ته په دشمنۍ کې تکړی، په جګړو کې تکړی، او غیر مسلمو ته بیا هر یو بوزدلی دی. نو یې صفت دا دی چې واخفض جناحک للمؤمنین وقل وتوایه انی بېشکه زه انا النذیر المبین، زه یرونکی مخکاره، کما انزلنا علی المقتسمین. مخکینی معذب قومونه ذکر شو، الله دوی له عذابونه ورکړي. فرمای کما انزلنا مثل ما انزلنا، څنګه چې ما نازل کړي علی المقتسمین. دا مقتسمین اسم فاعل صیغه د دوه احتمال ورپکې دي، د تقسیم نه هم رایستی شي او د قسم نه هم رایستی شي. که د تقسیم نه راوباسي نو بیا پکې درې احتمال دي. کما انزلنا لکه څنګه چې موږ نازل کړي علی المقتسمین، په هغه تقسیم کوونکو باندې. دا تقسیم کوونکي څوک دي؟ نو الذین جعلوا القرآن، قرآن نه مراد به معنا لغوي واخلي، هغه چې لوستی شي آسماني کتاب، نو الذی موصول نه بیا اهل کتاب مراد شو. هغه کسان چې هغوی تقسیمونکي و، الذین دا هغه کسان د اهل کتاب جعلوا القرآن چې دی ګرځولی خپل کتاب عدوین ټوکړې ټوکړې. بله موقع باندې چې څنګه ذکر کېږي تاسو د خپل کتاب ګرځولی قراتویسا تبدونها وتخفون کثیرا، نو دوی خپل کتاب ټوکړې ټوکړې کړی دی، په دوی له ما عذاب ورکړی. دویم احتمال دا دی چې د قرآن نه مراد قرآن مصطلحه واخلي، نو بیا مراد د دې نه مکې والا دي. لہذا دویم احتمال بیا داسې ویلی شي په هغه چې موږ نازل کړي په تقسیم کوونکو باندې، الذین دا هغه کسان دي جعلوا القرآن چې دی ګرځولی قرآن کریم عدوین ټوکړې ټوکړې. دوی به قرآن پسې مسخرې کولې، کې به ناسته، یو به ویری چې زما غوا ډېرې خوښې دي، وی ښه دا بقره ستا شوه، نو دی بل به وی زما ښځې ډېرې خوښې دي، ښځه دا نسا پکې ستا شوله، بل به وی زما خوراکونه ډېر خوښ دي، زه مایده پکې ستا شوله. داسې بیا په خپل منځ کې د قرآن پسې تقسیمات کول او ګپ به لګو. الذین جعلوا القرآن عدوین. دریم مطلب داسې هم ویلی شي چې الذی موصول نه مراد مکې والا دی، قرآن نه قرآن مصطلحه دی، او د تقسیم نه تقسیم د لارو د قرآن دی. د مکې مکرمې ته چې کومې لارې راغلې وي، دوی به کسان تقسیم کړه، په دې لارو باندې به یې کېنول. چې څوک د بهر نه راځي نو په لار کې پوهه کړي چې ګوره زنګ مکه کې یو سړی لیونی دی، نعوذ بالله، هغه ته محمد وایي او د هغه سره به کښېنې نه، د هغه خبرې به نه اورې، نو وړاندې نه به یو کس پوهه کوو چې د سره نه کښېني. نو کما انزلنا علی المقتسمین، تقسیم کوونکي چې د لارو دی، لارې به تقسیم کړي. الذین دا هغه کسان دي جعلوا القرآن چې دی ګرځولي دي لارې د قرآن عدوین ټوکړې ټوکړې، دا لارې بیلې بیلې کړي دي، په یوه یوه لار ورته ناست دي. دا درې مقصد هغې باندې ویلی شي چې دا د تقسیم نه راوباسي. څلورمه دا ده چې مقتسم دا د قسم نه راوباسه. نو بیا معنا دا ده موږ نازل کړي په هغه قسم خوړونکو باندې، الذین هغه کسان جعلوا القرآن چې دوی ګرځولی قرآن کریم عدوین ټوکړې ټوکړې، او دوی قسم خوړو چې موږ به پورته کیږو نه، قسمونه په دې خوړل چې ما لهم من زوال، بس زموږ دغه ژوند دی. الله فرمایي تاسو به زه راپورته کوم، په وربک قسم مې دي ستا په رب باندې، لنسألنهم، زه به تپوس کوم د دوی نه، اجمعین د ټولو نه، عما کانو یعملون، هغه چې دوی عمل کو. فاصدع، صفا بیان کوه، بما تؤمر، هغه چې تا ته امر کېدی شي.
صدع دې ته وایي چې سړی شیشه راوالي او ځمکې ته یې راواچوي. اوس دغه شیشه چې تا ځمکې ته راواچول او ټوکړې ټوکړې شوه، اوس واپس ورته کښېنه. دا یوه ټوکړه ته معلومولی شي چې دا د کم نه بیله شوې ده او دا هره ټوکړه د بل سره یو ځای کړه. بیا دا څوک نشي یو ځای کولی چې یاره دا ټوکړه د کم ځای وه او دا ټوکړه د کم ځای وه. نو شیشه چې یو ځلې پوره ماته شي نو د هغه بیا واپس هغه انداز باندې چې هر جز د خپل خپل ځای سره ولګي دا نه لګولی کېږي. څنګه چې دا شیشه ماته شو یو بل سره نه لګولی کېږي، نو الله فرمایي همدقسې بیان وکړه چې حق او باطل یو بل سره ونه لګېږي. حق او باطل د یو بل سره ونه لګېږي، داسې بیل شي. نو فصدع، صفا بیان کوه. بما تؤمر هغه چې تا ته امر کېدی شي. واعرض عن المشرکین، اعراض کوه د مشرکانو نه. انا کفیناک المستهزئین، بېشکه موږ کافي یو ستا دپاره د ټوقو کوونکو نه. بیا تاسو دې ځای باندې تفاسیر کتلی شئ. د پیغمبر علیه السلام لوی لوی دشمنان نبی علیه السلام یې ډېر تنګ کړی و. دا اسود ابن عبد یعوس دی، دا ولید دی، دا عاص دی، دا پلانی دی. دا 15 ډېر خطرناک خلک وو. نبی کریم علیه السلام یې ډېر زیات تنګ کړی. الله جبریل له ولېږو. جبریل ورته ویې د کومو کسانو نه تنګې؟ حرم کې پیغمبر علیه السلام ناست دی، د دې نه تنګې، په دې خپه به دی بیا نه ګرځي. ښه جبریل ته اشاره وکړه، بل د ده نه تنګې، بیا به دی تا سره چیړ نه کوي. خېټې ته له اشاره وکړه. د ده نه په تنګې، دی به بیا تا سره خبرې نشي کولی. چې کوم ځای ته به له اشاره کوله د چا خپانو په هغې دانې وختې، د چا خېټې وپړسېدې، د چا په خپو کې معمولي ازغی لاړ هغه یې ورته وران کړه. دا غونډ الله واچول، 15 په 15 باندې واچول. الله فرمایي انا کفیناک، موږ کافي یو ستا دپاره المستهزئین. الذین، دا هغه کسان دي یجعلون مع الله چې دوی ګرځوي د الله سره الها آخر بل معبود. فسوف یعلمون، زر دی چې دوی به پوه شي. ولقد نعلم، تاخي سره موږ پوهیږو انک یضیق صدرک، بېشکه تنګیږي ستا سینه بما یقولون، هغه چې دوی وایي. تا پسې خبرې کوي نو ته خفه شي، سینه دې تنګه شي. نبی کریم علیه السلام د دوی نه تنګ شي. موږ ته الله د تنګسیا علاج ښیي. پیغمبر علیه السلام د چا نه؟ د مشرکینو، کافرانو، مخالفینو نه تنګ شوی و. موت ته علاج ښیي. موت هم تنګ شو. اولاد سرکشه دی، جي د بچو نه تنګ شوی یم. رشتې دار مې نه اهل دي، په هره خبر را سره چیړ کوي. همدارنګې د کاروبار کې د ملګرو نه تنګ شوی. چې کومه پریشانی ده الله علاج دا ښیي. فسبح، تسبیح وایه، بحمد ربک، په حمد د خپل رب. وکن من الساجدین، او شه د سجده کوونکو نه. د بچو نه تنګ شولې، مالی تنګسیا راله، د رشتې دارو نه تنګ شولې، د ګاونډیانو نه تنګ شولې، مخلوق تنګ کړې. په دې تنګسیا کې لاره څه ده؟ بله لار نشته. ښه لار دقه ده. الله وایي زما سره جوړه کوه، زما خواته راتخته. فسبح. موږ تاسو په علاج نه پوهېږو چې علاج څه وکړو که نه. کوم علاجونه چې موږ اسبابو کې ګورو، هغه اسبابو خو موږ دپاره غمونه پیدا کړي. بس علاج دا دی چې الله ته متوجه شه. فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین، او شه د سجده کوونکو نه. الله ته ډېرې سجدې لګوه. واعبد ربک، عبادت کوه د خپل رب. حتی تر دې اتیک الیقین، چې راشي تا ته یقین. یقین نه مراد مرګ دی. چې مرګ راشي، تر مرګه پورې د الله بندگی کوه. نو د الله حکم دا دی چې بنده مکلف شو، تر مرګه پورې دی د عبادت نه بیزاره کېدی نشي. په خلاف د هغه نه چې کم کسان ځان ته جعلي فیران نه، بلکې دا کافر دي چې هغه داسې وایي راشه دونه پیسې راکړه نو روژه به درته معاف کم، د چا نه دونه پیسې والي تا ته به مونځ معاف کم. دا څه ستا څیز دی چې ته یې معاف کوې؟ نبی کریم علیه السلام او د انبیاو ژوند خو دا دی چې تر اخیره پورې آن تر دې چې پیغمبر علیه السلام مونځ پرېښودل څه چې جمع نه ده پرېښې. د 2 کسانو په صحره باندې روان دی، خپې ځان پسې نشي راښکدی خو ځان جمع ته رسوي. حدیث کې راغلی نبی کریم علیه السلام فرمایلی دي ما ته الله دا نه دي فرمایلی چې ته دنیا جمع کا، تجارت وکا، کاروبار وکا، دنیا او مال جمع که. دی ما ته نه دی ویلي. ما ته دا ویلی دي چې وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. دی راته ویلي چې زما بندگی کوه تر دې چې تعالی مرګ راشي.
بسم الله الرحمن الرحیم اتا امر الله. وړاندې صورت اخیره کې د قیامت تذکره وه او ان الساعة لآتیة، قیامت راتللو والا دی. دی صورت ابتدا کې د قیامت تذکره د اتا امر الله. الله جل جلاله او فرمیل اقتربت الساعة وانشق القمر، قیامت نږدې رالی. دی ویل که دا سړی دروغ نه وایي ګوره، نو بعضې کارونه راغلي شو غونډ شول تېنه څه ورځې شپې چې تېرې شو مړه قیامت خو رانلی. الله او فرمیل اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. بیا دی ویل که قیامت ګوره بلکل روان دی، بیا یې ځان لږ شانتې راغونډ که بیا زه میاشت نیمه کې خو رانلی دی، خو دا خیلو چې په دې میاشت کې به راځي. یره چې ته وایې نږدې شو دا خو رانلی. الله فرمی اتا امر الله، امر نه مراد قیامت دی. اتا امر الله، راغلی دی قیامت. ماضی سره تعبیر کیږي، دا یقین ته اشاره چې یقینا به راځي. پیغمبر علیه السلام فرمی انا والقیامت کهاتین، دوه ګوتې برغې کړې زو قیامت داسې برغ راغلی و. دا یوه ګوته چې د بل نه لږه شانتې را مخکې ته، زه د قیامت نه دونه مخکې راغلی یم، نور قیامت را روان دی د پسې. اتا امر الله. فلا تستعجلوا، تاسو تلوار مکوئ. سبحانه پاک دی الله وتعالی اوچت دی عما یشرکون، هغه چې دوی ورسره شرک کوي. ینزل الملائکة، نازلی الله جبریل، د ملائک نه مراد جبریل دی، بالروح په قرآن سره. د قرآن نه تعبیر کیږي په روح سره، ځکه چې په دې باندې حیات دی روحانی. قرآن سره حیات روحانی ملاویږي. نو الله جبریل لالیږي قرآن نازل کی من امره، د الله په امر، علی من یشا، چاله چې خوښ شي من عباده د خپلو بندګانو نه. ان انذرو، په دې مضمون چې ته ویروه دوی، انه شان دا دی لا اله نشته لایق د عبادت الا انا مگر زه یم، فاتقون زمانه ویرېږئ. خلق السماوات والارض، پیدا کړي الله اسمانونه او ځمکې بالحق، په حق سره. تعالی اوچت دی عما یشرکون، هغه چې دوی ورسره شرک کوي. خلق الانسان، پیدا کړی الله انسان. اصل د انسانانو چې آدم علیه السلام دی، د هغې نه کم نسل خور دی. نو خلق الانسان پیدا کړی دی جنس د انسان من نطفتین، د نطفې نه. عام الله د انسانانو پیدایش داسې مقرر کړی دی. اوس بعضې د هغې نه مستثنا دي، لکه عیسی علیه السلام. فاذا هو، پس اچانک دغه انسان خصیم مبین، جګړمار وي ښکاره. الله دې فرمی ته د خپل اصل ته وګوره، د کم لږې شانته اوبه، ګنده اوبه، د هغې نه ستا پیدایش دی. او د داسې څیز نه انسان پیدا شي او بیا دې دومره غټې غټې خبرې کوي. حصیم مبین. والانعام، او څاروي خلقها، الله پیدا کړي لکم ستاسو دپاره، فیها، په دې څاروو کې، دفعن، سامان د بچاو دی. په دې څاروو کې سامان د بچاو دی، نو د ګرمۍ دپاره د یخنۍ دپاره دارنګ اسکاک او خوراکونه پکې دي. ومنافع، په دې کې فیدې دي. ومنها تاکلون، او د دې څاروونه تاسو خورئ. د دغه انعام ټکی داسې دی چې یذکرو و یؤنسو. بعضې ټکي مې ته وی قرآن کې سبیل، انعام، دا مذکر هم استعمالیږي، دا مؤنث هم استعمالیږي. نو دلته ذکر دی منها، دغه انعام، تاکلون، تاسو خورئ، حلال کوئ. ولکم ستاسو دپاره فیها، په دې څاروو کې، جمالون، ښایست دی. حین توریحون، کله چې تاسو دا ماښام کور ته راولئ. وحین تسرحون، او کله تاسو سحر سر ته وباسئ. دا څاروي روان کړي، نو د هر سړي خپله مشغلۍ چې کم سړی څاروي ساتي او د هغه څومره غټه ګلۍ او روان کړي، دی ته ډېر په طبیعتي. بلکې پخوا زموږ د غونډو خلکو هم دغه رواج به و، هر کور به 2-3-4 غوا ساتلې. نو هغه بیا شریکه باندې بیا سرتم بوتللی. نو دا پې خوشحاله ده که زما 2 غوا دي او زما 3 غوا دي، جمال ستا ښایست دی. بیا الله د ماښام مسله مخکې ذکر کوي او سحر وروستو، اگر چې مناسب خو دا ده چې سحر مخکې ذکر شي، خو ماښام ته مخکې کوي. وجه دا ده چې دلته مسله د جمال ذکر کیږي، ښایست. او ښایست د څاروي دا د مازدیګر او ماښام کې په نسبت د سحر باندې. سحر خو چې څاروی اوزي نو شپه پې ناره تېره شوې ده، خېټه لګېدلې ده، او چې خېټه ولګېږي هغه کې حسن نه وي. شپې په غوجل کې کړې ده، دارې د میتیازو غوشیانو ورته شوي دي، صفا نه دی. او چې کله لاړ وسرېدو، د ورځې په غر کې په للمه کې پرېوتو، پاسېده، ونو سره وسولېده،
هغه ګن ترې نه وچ شو صفا شو او چې ماښام کور ته را روان دی نو خېټه ویستلې ده. اوس دا جمال دی. نو ځکه الله دا د ماښام مخکې ذکر کوي حین تریحون. وتحمل اثقالکم، او تاسو باروئ په دې باندې خپل بوجونه الی بلدین هغه ښاریې ته لم تکونو چې نه تاسو بالغیه رسیدونکي هغې ته. ته د دې ځای نه پیټې په شا کې نو ښار ته وړې نو دا څونه به ګرانو، پینډۍ ته وړې نو څونه به ګرانو. دا په اوښانو باندې خلک واچي. اوس خو ګاډي شو پخوا ټول دغه څارویو په دې به اچو. الا بشق الانفس، مګر په تکلیف د نفسونو. وړی شي چې ته چې دې ځای نه پیټې په شا کې پینډۍ ته ولې نه شې وړی، خو تکلیف به یې درته. او چې په خر اوښ باندې بار کې نو اسانه وي. ان ربکم بشک ستاسو رب لرؤوف الرحیم، خامخا ډېر زیات مهربانه دی. والخیل والبغال، اسونه او خچر، والحمیر او خره، لترکبوها، تاسو سورلي وکئ په دې باندې، وزینتن، او دا ښایست دی. په دې دریو کې الله درې چې کوم دی دوه نعمتونه ذکر کوي. یو اسونه، خچر، خره، لترکبو، یو د سورلۍ دپاره. دویم الله وایي ستا ښایست دی. دا داسې دی چې دا مالګاړی دی، په دې خلک مال وړي. نو دې وخت کې چې مثال په طور د چا یو ټیکټر وي، د چا لس ټیکټرې وي، د چا چې کوم د یو ټرک وي، د چا 15 ټرکونه وي، نو څونه خوشحالي، خو مال پکې خلک وړي که نه. نو هغه وخت کې دا د مال دپاره به دا استعمالېدل. دا په شان د ټرک په شان د ډیني په دې کې خلک مال وړي. نو سورلي پې کې او چې ستا 15 ډینۍ نو څونه به ورته خوشحاله، لس ټرکونه دي نو څونه به ورته خوشحاله. داسې دا خیل او بېغال او حمیرو. تفسیر جساس د احنافو یو تفسیر دی چې هغه په احکامو آیاتونو باندې تفسیر کړی دی. هغه د امام ابو حنیفه رحمه الله یو قول د ترجیح دلته ذکر کوي. مسله دا ده چې د اسونو غوښه خوړی شي، د خرو او د خچرو غوښه ائمه اربعه په دې متفق دي چې دا به نه خورې، حرامه ده. خو د اس په غوښه کې اختلاف شته. نور حضرات فقها فرمایي که خورې نو جایز ده. امام ابو حنیفه رحمه الله ته مکروه وی، حرام ورته نه وی. وجه دا ده چې دې کې دونه قسمه روایتونه شته. احادیثو کې دا اس د غوښې خوراک هم راغلی دی او منع هم راغلی ده. نو څوک هغې ته ګوري چې کوم کې خوراک راغلی دی نو هغې ورته جایز وي خوراک. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي خوراک هم راغلی، منع هم راغلی ده. ابو داود کې روایت موجود ده د حضرت خالد رضی الله تعالی عنه نه نقل دی چې پیغمبر علیه السلام منع کړی د اسونو د غوښې خوراک نه. نو د منع روایت هم شته، نو ځکه دی ورته مکروه وی. دلته وجه د ترجیح امام صاحب دام ذکر کوي چې ګوره که د دې اسونو غوښې خوراک جایز وی نو الله به دا نعمت ذکر کړی و که نه. خو د اسونو الله دوه نعمته ذکر کوي، سورلي او خایس، او د غوښې اوسه نه ذکر کوي. نو که دا غوښې جایز وی نو بیا خو په کار دا وه چې دام په نعمتونو کې ذکر شوي وي. ویخلق، پیدا کوي الله پاک، ما لا تعلمون، هغه چې تاسو نه پیژنئ. چې څومره څیزونه قیامته پورې پیدا کېږي دا غونډ په دې کې داخل دي. د پیغمبر علیه السلام د زمانې نه وروستو دا څومره څیزونه موجود شول. د هغه وخت کې که تا ورته ویلي وی چې داسې به یو ګاډی چې هغې کې به 1520 کوټې به رواني، دا به شل کوټې به رواني، او په دې کې به دومره خلک هم سواري، او په دې کې به دومره مال هم وي، هغه به دومره تیز وي که نه. نو خلک وی دماغ دی خراب دی، 100 کوټې چېرته داسې تلی شي، دا به څنګه ګرځي؟ نو یخلق ما لا، تا ته پته نشته، الله له نوم نه لي ریلګاړی را پیدا کو. یره چې داسې ګاډی به پیدا کېږي چې کوم دی چې به ډېر په سپیډ کې روان وي، همدارنګې څه به په هوا باندې ګرځي، او څه به داسې ته به دلته ناست دی چې کنه اوسپنه به والوځي، ته به صرف بټنې دباوې، په هوا کې به دغه اوسپنه مخکې رواني، بټن دباو کې رستو به شي، ښي طرف ته تاو که ګس طرف ته تاو که، په دې هوا کې ودروه. نو سره تار لګېدلی دی، هېڅ هم ورسره نه دی لګېدلی، اوسپنه په هوا کې ولاړه ده. اوس چې دغه ځای نه راغوزار کو، هغه به درز هم کوي، اوسپنه به ټوکړې ټوکړې کېږي او دنیا به خرابوي. دا چا منل؟ یخلق ما لا تعلمون. دا لو سپیکر پروت دی، یره چې دلته به تا مخې ته بل بچې ته ډېر لرې ځای کې هلته به ستا غټ اواز رسیږي. دا تمام چې څومره څیزونه پیدا دي یا پیدا کېږي، الله دې غونډو ته اشاره کوي، یخلق ما لا تعلمون. وعلى الله، په الله باندې قصد السبیل،
بیان به تر وباسي بیان قصد السبیل بیان د صحیح لارې دی الله تاسو ته صحیح لار بیانوي ومنها د دې لارو نه جائر کږي دي سپکې کږي لارې دي شیطاني ولو شاء که د الله خوښه شوې لهداکم هدایت به کړی تاسو ته اجمعین ټولو ته وهو الذي الله هغه ذات دی انزل من السماء نازل کړي د اسمان نه ماء اوبه لکم تاسو دپاره منه شراب د هغې نه ستاسو څښل وي باران نازل شي تاسو ترېنه صوبه جمع کوئ ډنډان ترېنه جوړ کوئ بیا څکئ ومنه شجرن او بعضې د هغې نه د ونو څکلي فیه توسیمون په هغه کې تاسو څاروي سروئ یمبت لکم زرغونی ستاسو دپاره به زرع په دې باندې فصل و زیتون خونان و نخیل او کجور والاعناب او انګور ومن کل الثمرات او د هر قسم میوونه ان فی ذلک بېشکه په دې کې لآیة نشانه ده لقوم یتفکرون هغه قوم دپاره چې دوی فکر کوي وسخر لکم اللیل والنهار تابع کړی الله ستاسو دپاره شپه او ورځ والشمس والقمر تابع کړی دی انور او سپوږمۍ تاسو د تابعدارۍ خبره مو مخکې کړې وته والنجوم تابع کړي الله ستوري مسخراتون دا ستوري مسخراتون تابع دي بامره د الله په امر ان فی ذلک بېشکه په دې کې لآیات نشانات دي لقوم یعقلون هغه قوم دپاره چې دوی پوهیږي وما زرع لکم هغه چې پیدا کړي دي ستاسو دپاره فی الارض په دې ځمکه مختلفا الوانه مختلف دي د هغې رنګونه د یو د بل نه مختلف رنګونه میوې الله پیدا کړي ان فی ذلک بېشکه په دې کې لآیة نشانه ده لقوم یذکرون هغه قوم دپاره چې دوی نصیحت قبلوي وهو الذي الله هغه ذات دی سخر البحر تابع کړی دی سمندر لتأکلوا منه چې تاسو اخرئ د سمندر نه لحما طریا غوښې تازه لحما طریا دا ټکی دی د دې وجې نه معلومیږي چې د مۍ حلالول نشته الله وایي دا میه چې دی راویستو بس دا ډایرکټ غوښه ده نو غویه ګډ دا غوښه نه ده دا چې حلال کې نو غوښه به جوړیږي او د سمندر نه چې د میه ویستو دا ډایرکټ غوښه ده لحما طریه نو ځکه د دې حلاله نشته دارنګې حدیث کې هم راغلی دي احل لنا المیتتان دوه مردارې الله زموږ دپاره جایز کړي دي معنی حلالولو ته ضرورت نشته میان دي ملخان دي او دمان دوه وینې دي یو چې کوم دی اینه ده یو توری دی الکبد والطحال اینا او توری دا دوه وینې دي حقیقت کې خو منجمدې دي دا الله جایز کړي دي نو دا دوه مردارې دوه وینې بیا سمندر کې چې څومره څیزونه وي د مجتهدینو پکې څه نه څه بلا اختلافات شته خو زموږ د احنافو تحقیق دا دی چې سمندر کې څومره مخلوق دی په ده کې صرف هغه چې میان دي دا خوړی شي بس چې کم ته میه ویلی شي بیا دا جایز دی اوس عامه ده که دا کچ دی او که دا څومره غټ نه غټ شي نو میه دی خو چې میه وي نو خوړی شي نو لحما طریه وتستخرجوا منه تاسو روباسئ د سمندر نه حلیة کالی تلبسونها چې تاسو یې اغوندئ که د حلیې نه مراد قیمتي کاڼي شي جواهرات شي قیمتي کاڼي شي نو بیا تلبسون معنا عامه ده دغه قیمتي کاڼي دي نو څوک پکې ځان له ګوتې جوړوي او څوک به چې کم دی خبره بل څیز کې به ځان له لګوي سړي م استعمالولی شي ښځې م استعمالولی شي او که د دې نه مراد صرف سره او سپین واغستی شي نو بیا قانون دا دی چې سره او سپین سړي به نه استعمالوي بیا تلبسونه الله سړو ته نسبت کوي تی اچوي نو سره او سپین صرف ښځې استعمالوي خو د سړو ته نسبت کوي تی اچوي وجه دا ده چې ښځه سره او سپین اچوي خو خاوند دپاره اچوي نو حقیقت کې خاوند دا تا اچولی دي هغه چې سره استعمالوي که هغه پیزوان دی که هغه هار دی که هغه ټیکي دي خو دا ستا دپاره ځان ښایسته کړی دی نو چې تا دپاره ځان ښایسته کړی دی نو الله وایي تا واچول نو تلبسونه سړو ته نسبت کوي بیا مختصر مسله دی د سرو د سپینو نه علاوه چې کوم قیمتي کاڼي دي جواهرات نو هغه سړی هم استعمالولی شي ښځې هم استعمالولی شي ګوتې استعمالوي بل څیز ترې جوړی سرو او سپینو کې مسله دی چې دا به صرف ښځه استعمالوي سړی سره بالکل نشي استعمالولی سره مکمل په ده بند دي او سپین زر سړی په ګوتې شکل استعمالوي شي خو هغه هم د څلورو ماسو پورې سړی که د سپینو زرو ګوتې جوړوي نو څلورو ماسو پورې ګوتې جوړوي شي دا جایز دي د دې نه زیاته ګوتې سړی نشي جوړولی او د سرو زرو سړی که ګوتې جوړوي که بل څه جوړوي دا نشي کولی دارنګې د ریخمو استعمال دی
دا په سړي معنی دی. هغه ریخم چې هغه د چینجو نه جوړ وي هغه په سړي معنی دی. یو مصنوعي ریخم وي نو دا هغه ریخم نه دی، بیا دا سړی هم استعمالوي شي. کم چې د چینجو نه جوړ ریخم وي نو هغه به صرف ښځې استعمالوي، صرف ښځې استعمالوي، دا دواړه سړی نشي استعمالولی. او سپینو کې د 4 ماسو پورې ګوتې په شکل باندې سړی استعمال کوي شي. خو ښځه چې سره او سپین استعمالوي د کالی په شکل باندې، بنګړي تی جوړوي، ګوتې تی جوړوي، هار تی جوړوي، ټیکې تی جوړوي، پیزوادونه تی جوړوي، دا کالی دی، په دې شکل باندې استعمال کوي شي. د کالی نه غیر د لوښي په شکل باندې چې مثال د دې سرو د سپین نه د پیله جوړوي، د ته نزان له کاسه او سمسه جوړي، په دې شکل استعمال په سړیم حرام دی او په ښځې حرام دی، په دوړو بیا حرام دی. ښځو دپاره صرف چې کم دی د کالی په شکل استعمال دی، د لوښي په شکل باندې دوړه نشي استعمالولی. سړي دپاره به قدر ضرورت به استعمالوي شي، دغه سره دي سړی نه شي استعمالولی. خو دا پې ځان له غاښ ږدي، غاښ پې ځان له تړي، پوزه چې کم دی هغه کټ شوې ده او بل نشي ښودلی، د سرو پوزه ځان لږدي کولی شي. دا چې کم دی ستا ضرورت دی نو که غاښ پې تړې، غاښ پې جوړې، د سرو پوزه جوړې، نو دا کولی شي. د دې نه بغیر چې د ښایست دپاره وي هغه شانتې سړی به زر نه استعمالوي. وتر الفلک تبین کشتې مواخر اشکوونکي فیه په دې سمندر کې دا روانې اوبه کوي، ولتبتغوا دې دپاره چې تاسو ولټوئ من فضله فضل د الله چې تجارت دی، ولعلکم تشکرون دې دپاره چې تاسو شکر وباسئ. والقا فی الارض غورځولي الله په دې ځمکه رواسي غرونه ان تمید بکم چې جړپ ونخري په تاسو. یو حرکت دی، یو تمید دی، دلته د تمید نه پیدا د حرکت نه پې نه ده. حرکت چې کم دی دا پکې دی حرکت کوي، او تمید ویلی شي جړپ ته بې موضوع حرکت چې یو خو بل خو شي او د هر څه ګډوډ کړي. څنګه چې د اوبو د سمندر اوبه دي په چپه کې راشي نو اخوا شي او د بل خوا شي یو بل سره وجنګي او چوتي شي، دې ته جړپ وایي، تمید دې ته وایي. نو الله په دې باندې غرونه واچول داسې جړپ په تاسو نه خوري. وانهار او نهرونه وسبل او لارې لعلکم تهتدون دې دپاره چې تاسو په هدایت شئ. وعلامات او نور نشانات وبالنجم او په ستورو هم یهتدون دوی لار بیاموزي. افمن یخلق ایا هغه ذات چې هغه مخلوق پیدا کوي شي چې الله دی، کمن په شان د هغه چا کیدی شي لا یخلق چې هغه مخلوق نشي پیدا کولی. د دوی د بتان او خدایان دا ذی العقل بعضې انبیاو ته اولیاو ته خدایان ویلي او جماداتو ته ویلي دي. نو که چېرې دلته مراد دغه انبیا اولیا شي نو من سره تعبیر شوی دی بیا ټیک ده، هغه ذوی العقل دی او په من سره ذوی العقل باندې تعبیر کیږي. او که چېرې دا د دوی بوتان او جمادات مراد شي نو بیا دا تغلیب دی، دی په شان د ذوی العقل وګرځول، ځکه چې دی سره معامله د ذوی العقل کوي. ته چې د کاڼي ته او د بوټي ته خدای وی خو یو قسم تا ذوی العقل ګرځولی دی، نو ځکه د هغې نه تعبیر کیږي په من کمن لا یخلقو. افلا تذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبلوئ؟ الله خپل صفت کې د خلق صفت ذکر کوي، نو دې وجې نه عقایدو کې تاسو وایي دا خلق داسې صفت دی چې دا مساوي د الوهیت دی. کم چې اله وي نه هغه خالق وي، او چې خالق نه هغه اله نشي کېدلی، نو دا مساوي د الوهیت دی. نو ځکه الله ذکر کوي هغه ذات چې تخلیق کوي شي دا اله وي. ستاسو خدایانو کې دا صفت شته؟ دا خو پکې نشته. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ که تاسو وشمېرئ د الله نعمتونه لا تحصوها نشئ شمېرلی. ان الله بېشک الله لغفور رحیم خامخا بخونکی مهربان دی. والله یعلم الله پوهیږي ما تسرون هغه چې تاسو پټوئ و ما تعلنون هغه چې تاسو ښکاره کوئ. والذین هغه کسان یدعون چې دوی بلي من دون الله غیر د الله نه لا یخلقون شیئا نشي پیدا کولی څه څیز وهم یخلقون حال دا چې دوی پخپله پیدا کړی شوي دي. امواتون دا مړه دي. که جمادات ووایي خو امواتون حقیقت دی چې مړه دي. او که چېرې انبیا فرشتې اولیا دوی ته هم خدایان ویلی دي نو بیا معنا دا ده امواتون دا مړه دي په مرګ د دنیا. دغه اولیا انبیا خو د دنیا نه تللی دي، مرګ د دنیا وله راغلی دی. یو د برزخ ژوند دی هغه جدا ټکی دی،
نو امواتن دا مړه دي غیر احیا دا نه دي جم دي وما یشعرون دی نه پوهېږي ایان یبعثون چې دوی به کله پورته کولی شي الهکم معبود ستاسو اله واحد معبود دی یو فالذین هغه کسان لا یؤمنون بالآخرة چې ایمان نه وروړي په آخرت باندې قلوبهم منکرتون د دوی ډونه دا انکار کوونکي دي وهم مستکبرون او دوی تکبر کوونکي دي لا جرم خامخا ان الله بشک الله پاک یعلم پویږي ما یسرون هغه چې دوی پټوي و ما یعلنون هغه چې دوی ښکاره کوي انه بشک الله پاک لا يحب المستكبرین نه خوښوي تکبر کوونکي واذا قیل لهم کله چې دوی ته وویلی شي ماذا انزل ربکم څه نازل کړي ستاسو رب قالو دوی وایي اساطیر الاولین دا قیسې د پخوانو دي خو عاد او ثمود قیسې دي په دې باندې دوی مجرمان شول لیحملوا دې دپاره چې دوی بار کې اوزار هم خپل بوجونه کاملتن پوره یوم القیامت په ورځ د قیامت څومره چې دوی ګناه کړي خپل پیټې به په شا کړي ومن اوزار الذین او د بوجونو د هغه کسانو نه یضلونهم چې دوی ګمراه کړي دي بغیر علم بې علمه ځکه قانون دی چې من سن سنة حسنة یکن له اجرها و اجر من عمل بها یو ښه لار باندې سړی روان دی او ښه لارې ایجاد کړی ده هغه دپاره اجر دی چې څوک په دغه ښه لار باندې راځي هغوی دپاره اجر او چا چې ایجاد کړي هغه ته هم اجر میلاویږي او من سن سنة سیئة فله وزرها و وزر من عمل بها بد لار دی ایجاد کړه تا دپاره خپله ګناه هم ده او په دې بده لار چې څومره خلک راځي هغوی دپاره خپله ګناه هم ده خو ستا دپاره هم پیټی روان دی ومن اوزار الذین یضلونهم چې دوی ګمراه کړي بغیر علم الا خبردار ساء ډېر بد دی ما یزرون هغه چې دوی بارئ قد مکر الذین تاقي سره تدبیرونه کړي هغه کسانو من قبلهم چې دوی نه مخکې وو مخکې دنیا ته الله ډېر سرکشه خلک رالیږلي دي یو په دې کې نمرود ابن کنعان دی ډیره غټه دنګ آبادي کړې ده فرعون هم کړې ده بیا چې کوم دغه آبادي ول الله را وغورځوله د په زرګونو خلک یې ول لاندې تېنه تباه کړه دارنګې نورې قصې هم مختلف واقعات دی کړي دي چې چا ځان له هلیکاپټرې جوړ کړي د مرغونو په هغې باندې بره ختلي دي په هغې باندې بره چکر لګوري داسې مختلف وراني ویدې کړي من قبلهم فأتى الله بنيانهم الله راتلو کړه د هغې آبادۍ ته من القواعد د ویښ نه فخر علیهم السقف راوی غورځول په هغې باندې چتونه من فوقهم د پاسه طرف نه واتاهم العذاب راله دوی ته عذاب من حیث لا یشعرون د هغه طرف نه چې دوی نه پوهېدل دنیا کې مولا الله سزا ورکړه او ثم یوم القیامت بیا په ورځ د قیامت یخزیهم الله به دوی رسوا کي ویقولو ته به وفرمی این شرکایی کوم دي زما شریکان د الله شریکان خو نشته خو الذین هغه شریکان کنتم تشاقون چې تاسو هغوی دپاره حصه ورکوله فیهم په دوی کې تشاق شق نه دی شق چې کم دی حصی یو سیز دوه ځای کې نو یو شق یو طرف ته شي بل شق بل طرف ته شي هغه چې تاسو زما سره حصه دار ګرځولي دا کارونه الله کوي دا پسې زمون خدای کوي دا د الله دی او دا زموږ د خدایانو دي کنتم تشاقون چې تاسو حصه دار ګرځولي د الله دپاره قال الذين وی به هغه کسان اوتو العلم چې هغې ته ورکړی شوی دی علم کم چې د قرآن په اعجاز قایل دي د پیغمبر په معجزو باندې یقین و ایمان راوړو اهل علم ان الخزي بشک شرمندگی الیوم نن ورځې و سوء او تکلیفونه علی الکافرین دا به په کافرانو الذین دا هغه کسان دي تتوفاهم الملائکة چې وفات کوي دوی لره فرشتې ظالمي انفسهم دی حال کې چې دوی ظلم کوونکي په خپلو ځانونو په ځان یې ظلم کړی دی په شرک سره په معاصیو سره فالقوا السلم دی به واچوي صلح الله ته او دا به وایي ما کنا نعملو موږ نو چې موږ عمل کوو من سوء بد موږ چېرته بدي خو نه ده کړې بلا الله ورته وایي ولې دې نه ده کړې ان الله بېشک الله علیم پوهه ده بما کنتم تعملون هغه چې تاسو عمل کوو دوی به انکار کوي موږ بدي نه ده کړې کله صریح انکار کوي والله ربنا ما کنا مشرکین او کله به دوی اقرار کوي خو لیکن الله به ورته وښیي دا اندامونه په دې باندې ګواه فرشتو چې لیکل کړي هغه پسې راوړي
فدخلوا داخل شي ابواب جهنم دروازو د جهنم ته خالدین فیها دی به همیشئ په دې جهنم کې فلبئس ډیر بد دی مثوى المتکبرین ټکانه د پاره د تکبر کوونکو وقیل للذین ابویل شي هغه کسانو ته اتقوا چې هغوی ځان ساتو د شرک نه ماذا انزل ربکم دی متقیانو ته ویلی شو څه نازل کړي ستاسو رب د قرآن باره کې تاسو څه وایي نو قالو دی وی خیره وانا انزل خیره الله خیر نازل کړی دی للذین هغه کسان د پر احسنو چې دوی نیکی کوي فی هذه الدنیا په دې دنیا کې حسنتون دوی د پاره خواله دی ولدار الاخرة او خامخه کور د آخرت خیر دا غوره دی ولنعم ډیر ښه دی دار المتقین کور د پرهیزګارانو هغه کور د پرهیزګارانو څه دی جنت عدن دې ته ویلی شي بدل دا هغه جنتونه دي د همیشګرۍ اوسېدلو یدخلونها دی ورته داخلیږي تجري من تحتها الانهار لهم دوی دپاره فیها په دې جنت کې ما یشاؤون هغه چې دوی خوښوي لهم دوی دپاره به ما یشاؤون هغه چې دوی خوښوي چې ته هلته څه غواړې نو خو غوښتل وایه ښه ابوالولید معتزلي یو سړی تیر شوی دی روح المانی دې ځای باندې لیکلی دي فرمایي چې کوم دی دغه معتزلي هغه پکې وایي چې الله فرمایي دوی دپاره به هغه یشاؤونه چې دی خوښوي چې ته څه خوښې هغه به ته میلاویږي د دنیا کې بعضې کسان دا چې د الکانو شوقیان دي هغه ته به الکانه میلاویږي الله وایي ما یشاؤون همدارنګې قرآن کې ذکر دی ولدان مخلدون نو دا به ته هم میلاویږي نو علامه الوسی رحمه الله فرمایي واظن ان الرجل معه نون وی زما یقین ده چې دا سړی چې کوم دی نو دا ګنډو دی ښه دا ستا خبر ده چې تا بکواس کړی دی وی دا دې بکواس کړی دی دا معهون دی چې دا داسې خبره کړې ده وجه دا ده جي جنت ته څوک ځي د جنت ته د الله دوستان اولیا ځي الله دشمن جنت ته نشي تللی او کم چې د الله اولیا دي هغه په دنیا کې د څیزونه بدي شي هغه په دنیا کې هره خطا بدي شي چې کم څیز د الله بدي شي هغه د دوی بدي شي نو هلته به جنت کې څنګه وغواړي دنیا کې د الله اولیا ګناهونه بدي شي نشي بدي شي بیلماستوبې بدي شي هغه خود د الله تابعدارۍ کې خوشحاله دی نو جنت کې بچې کم دی دی څنګه ګناه وغواړي دا اولیا دي هغه څیز چې دنیا کې منع دی متقیان دا نه غواړي دنیا جایز څیزونه غواړي نو هلته به هم چې کم جایز هغه به غواړي کم چې ناجایز هغه نه غواړي دنیا کې به طوري مثال دغه امور ناجایز دي نو دا نه چې هلته دې یو سړی څه راجواړه ده چې ګینې کم ځای ګرځي او ځان له د چا ښځې خواته ورځي او د چا هلک خواته ورځي نه چې دا نشته بلکې هلته د هر جنتي خپل ځای دی د هر جنتي خپله ښځه ده د هر جنتي خپلې حورې دي دا نه چې ګینې دا ټول دپاره راجواړه شي دا د الله اولیا دي دلته چې کوم دی څنګه دوی چرسونه نه کوي دوی په دنیا کې نشې نه کوي هلته به نشې نه غواړي دلته شاملاتونه زندگی نه تیری هلته به هم دغه نه تیری همدغه انسان همدغه غیرت دی دنیا کې داسې وي نیکان اولیا وي خو محبت وي یره چې دنیا کې زما ډېر ښکلی موټر وښه حدیث کې راغلی یو سړی به چې کوم دی چې زما ډېر مزیدار اس خوښ دی که نه چې د مخکلی اس وي نو الله به له اس ورکړي واله د آدم علیه السلام بچیه اس دې خوښ دی واله ګرځه پکې یو دنیا کې مثال په طور زمیندار دی پټي کړي دي چې کم دی او ډېر غنم او بل څیز یره چې دا غنم چې به مو وکرله چې به راوختل ډېر ښکلي به معلومېده زمیندار د پولي په سر ګرځي یره چې ډېر اشنه ښکاري الله ورته د آدم علیه السلام بچي دا دې پټی ښه دا دې غنم وکرلی شو ګرځه پکې اوس په دې شینکو کې یره چې دا چې به غټ شو دا چې به وږي ونیول او دې سیلی به خوځول چې کوم دی زمیندار کتل نو ډېره مزه به یې کوله په دقه دي بیا غټ شول اوس ورته ګوره دا چې به مو کله اورېبل او د غنمو راشه به مو جوړه کړه
او زمیدار ته نه تاویږي نو ډېر په طبیعت یې دغه دی ورې بلی شول ترېشل شول د غنمو رشه جوړه شول درواله. داسې چې دنیا کې د چا مثال په طور پټې خوښ دی، د چا اس خوښ دی، د چا بل څیز، دا د اولیاو خوښي، دا جایز څیزونه دي. نو هلته به دا تمنا کوي غواړي د خوند دپاره. بعضې داسې دي چې هغه د عبادت شوقیان دي، هغې دا چېرې بس الله ته په سجده پروت وی هلته م غواړي. مړه د دنیا مزه خو دا وه چې موږ سجدې لګولې الله ته. آدم علیه السلام بچیه دا واله دا دې جانماز او دا دې ځای پریوزه کوه، داسې څیزونه غواړي. ښه اولیا په دنیا کې نشې نه غواړي، تماشې نه غواړي، ګناهونه نه غواړي، نو چې په دنیا کې به دي شي نو هلته به یې څنګه کوي. لهم ما یشاءون، دا مقصد نه دی چې هلته دی ګناه وغواړي، د هر جنتي خپل ځای دی، خپل محل دی، خپلې حورې دي، خپلې خادمان دي. او دا ولدان مخلدون دا یو جنتي مخلوق دی، د دې جنت جنتي دپاره د خدمت دپاره پیدا کړي دي. کذالک همدارنګه یجزي الله المتقین، بدله ورکوي الله پرهیزګارانو ته، الذین هغه کسان دي تتوفاهم الملائکة چې دا وفات کوي فرشتې طیبین په ښایسته حالت کې، یقولون ورته به وایي سلام علیکم، سلام دی په تاسو، ادخلوا الجنه، داخله شئ جنت ته، بما کنتم تعملون، په سبب د هغې چې تاسو عمل کو. هل ینظرون، دوی انتظار نه کوي الا مگر انتظار کوي د دې خبرې، ان تأتیهم الملائکة چې راشي دوی ته فرشتې، او یاتی امر ربک، یا راشي امر د رب ستا چې عذاب دی راتګ د فرشتو. دویمه پاره کې د هغې مضمون وی کذلک همدارنګه فعل الذین کړي هغه کسانو من قبلهم چې د دوی نه مخکې وو، وما ظلمهم الله، ظلم نه دی کړی الله په دوی، ولکن کانو لیکن دي دوی انفسهم په خپلو ځانونو باندې یظلمون ظلم کوونکي. فاصابهم پس ورسېد دوی ته سیئات تکلیفونه عذابونه، ما عملو هغه چې دوی عمل کو، وحاق بهم او نازل شو په دوی باندې ما کانو هغه چې ودوی به یستهزئون، د هغه عذابونه پسې دوی ټوقې کولې. وقال الذين اشركوا، وی هغه کسان چې هغوی شرک کو، لو شاء الله، وړاندې مې تا ته حواله درکړې وه چې صورت نحل 35 نمبر آیت باندې به مضمون راځي، او هلته مې ته بل آیت هم وی چې مشرکینو د خپل شرک د جواز دپاره دا بانه لټولې وه. یره چې د الله جل جلاله کامل علم دی، د هغه نه خو څوک پټ نه دي، زموږ شرک خو ترې نه پټ نه دی. همدارنګې د الله کامل قدرت دی په موږ باندې، زموږ په د اعمالو قدرت دی. که زموږ د شرکیات د الله بدې شوې نو پکار ده چې موږ یې منع کړي وی که نه، خو الله موږ ته خو څه نه دي ویلي. نو چې سره ته وایي نه سره د دې نه قدرت شتې، سره د دې نه علم شتې، او بیا هم راته څه وایي نه، پته لګي زموږ د شرکي عمل د الله خوښ دی. نو هلته ترې نه یو جواب ته اشاره شوې وه، فلله الحجة البالغه، دلته هغه اشکال و سره جواب دی وی لو شاء الله که د الله خوښه شوې ما عبدنا، موږ به عبادت نو کړی من دونه غیر د الله نه، من شی د څه شی، نحنو نه به موږ کړی، ولا آباؤنا نه به زنګ پلرونو کړی، ولا حرمنا موږ به نو حرام کړي، من دونه غیر د الله د حکم نه، من شی څه شی. کذلک همدارنګې فعل الذین کړي هغه کسانو من قبلهم چې دوی نه مخکې وو. نو هلته بیا چې کوم دی فلله الحجة البالغه، الله دلیل ذکر کوي چې د انسان لته ورسیږي. دلته فرمایي فهل علی الرسول، نشته زما په پیغمبرانو باندې الا البلاغ المبین، مګر رسول د احکامو دي ښکاره. تاسو ته مې احکام رسولي دي، دا تشریعیات دي، نو بیا دنیا کې مې دله اختیار درکړی دی، که څوک په کفر عمل کوي او که څوک ترې نه انکار کوي. ولقد بعثنا فی کل امة، انبیاو چې کوم د هغوی ذمواري د احکامو رسول دي، نو الله فرمایي ما لېږلی په هر امت کې رسول پیغمبر. د دې آیت کریمه نه دا ویلی شي چې هر امت کې الله پیغمبر لېږلی دی، نو په پښتنو کې پیغمبر شته؟ بلکل شته. ولقد بعثنا فی کل امة رسولا، اوس وړاندې دا پیغمبر کم دی، نو علی تعین داسې نشي ویلی، ځکه دا خو د زرګونو کالو زمانې تیرې شوي دي. خو الله دونه فرمایي چې هر امت کې ما پیغمبر لېږلی دی.
ان اعبدوا الله په دې مضمون چې تاسو عبادت کوئ د الله واجتنبوا الطاغوت او ځان وساتئ د شیطانانو نه فمنهم پس بعضې په دوی کې من هدى الله هغه چې الله ورته هدایت کړی منهم بعضې په دوی کې من هغه حقت علیه الضلاله چې ثابت شوله په هغې ګمراهي فسیرو پس تاسو وګرځئ فی الارض په ځمکه کې فانظروا وګورئ کیف کان څنګه عاقبة المکذبین انجام د تکذیب کوونکو ان تحرس علی هداهم که ته حرص کې د دوی په هدایت چې دا خلک ون هدایت تراشي فإن الله بشک الله پاک لا يهدي هدایت نه کوي من یضل هغه څوک چې الله ګمراه کی دا د الله تقسیم دی بعضی صفاتو د مضل مصداق ګرځولي او بعضی صفاتو د هادي مصداق ګرځولي وما لهم نبی دوی د پاره من ناصرین څوک امدادي واقسموا بالله دی قسمونه خوري په الله باندې جهد ایمانهم کلک قسمونه لا یبعث الله چې راپورته باندې کې الله پاک من یموت هغه څوک چې مړ شي کم چې وپاس شو قیامت نشته چې دا د بیا راپورته کیږي الله فرمایي بلا یبعثون بالکل دی به پورته کیږي وعدا علیه دا وعده ده په الله باندې حق رښتونی وعدا مفعول مطلق د فعل د پاره دی وعدا دا د الله وعده ده په وعده کولو سره حق د پاره عامل حذف حق دا ثابت ده په ثابت والی ولكن اکثر الناس لیکن ډېر د انسانانو نه لا يعلمون دوی نه پوهیږي لیبین لهم الذي د پاره چې بیان کې دوی د پاره هغه یختلفون فيه چې دوی پکې اختلاف کو وليعلم الذين پوهه شي هغه کسان کفرو چې کافران دي انهم بشک دوی کانوا کاذبین دوی دروغجن انما قولنا بشک زمنګ وینا جواب د هغه چې اقسموا بالله جهد ایمانهم لا يبعث الله الله به یو راپورته نه کی دا غوړ خوري شول اورک شول څنګه به پورته کیږي الله وی تخپل قدرت زما په قدرت مقیاس کوا انما قولنا بشک زما وینا لشیء سشیت اذا اردناه کله چې موږ دغه اراده وکړو ان نقول له موږ وته ويكون موجود شفیکون پس موجود وي نو دا رنګ د انسانانو پورته کېدل د الله حکم د غون برا پورته شي والذین هاجروا هغه کسان چې دوی هجرت کوي فی الله د الله په دین کې من بعد ما پس د هغې نه ظلمو چې په دوی ظلم شوی لنبوئنهم زه به دوی له ځای ورکم فی الدنیا په دنیا کې حسنه ښایسته دا مهاجرین د مکې نه لاړو تاسو له به ښایسته ځای درکم ولا اجر الآخرت او خامخه اجر د آخرت اکبر دا لوی دی لو کانوا یعلمون کاش که دوی پوهېدلې الذين دا هغه کسان دي صبرو چې دوی صبر کوي وعلى ربهم يتوکلون او په خپل رب باندې دوی توکل کوي وما ارسلنا من قبلك وما نه درېږلی ستانه مخکې الا رجالا مګر سړي مو لېږلي دا پرشتې نه وي دا سړي و نوحي الیهم فرق پکې ده موږ وحي کوو دوی ته دغه انبیو ته الله وحي رالیږلی د تعلیم دپاره فاسألو اهل الذکر تاسو تپوس وکئ د خاوندانو د ذکر نه مراد علم دی تاسو تپوس وکئ د اهل علم نه منه تپوس وکئ د علماو نه ان کنتم لا تعلمون که تاسو نه پوهیږئ یو چې کوم دی د مخکې مضمون سره هم لګولی شي او دویم ټوکړه مستقل ځان له یو مضمون هم ویلی شي مخکې سره مضمون دا ذکر شو الله وی د وړاندې نه چې ما لیږلي نو پرشتې دا انبیا نو بلکې انسانان می انبیا لېږلي اوس وړاندې چې څونه پیغمبران راغلي دا انسانانو نو الله وی د دې معلوماتو دپاره د دې اهل کتابو د علماو نه تپوس وکئ چې ستاسو دغه پیغمبران راغلي نو دا انسانانو که فرشتې وي هغې به ټیک مني دا انسانانو نو بیا چې پیغمبر علیه السلام یو انسان الله پیغمبر که نو څه بعید ده چې دا هم د الله یو پیغمبر دی نو فاسألو اهل الذکر د دې علماو نه تپوس وکئ او سره دا مستقل کلام هم دی فاسألو اهل الذکر د داسې ټکو نه تقلید چې موږ کوم څیز ته وایو د دې نه معلومي دا متفقه ده که مقلدین دی هغه هم مني او که غیر مقلد دی نو هم به مني ډېر چې کم دی د دوی علما هم تیر شوي دي د دوی فتاوه ده سنائیه هندوستان یو عالم دی غیر مقلد اگه ذکر کوي چې عامي کس دی چې هغه په مسله نه پوهېږي نو څه به کوي په ده لازم دی چې دی د عالم نه تپوس وکړي ځکه الله وی فاسألو اهل ذکر نه پوهېږي په خپله قرآن حدیث مسله باندې نه پوهېږي عالم نه تپوس وکړه د دې سره دویم ټکی دا دی چې دا څه لازمي ده چې ته د غونډو علماو نه تپوس کوې بس یو عالم نه تپوس وکړه ټیک ده دا دوی مني دې ته موږ تقلید وایو
چې کم سړی په خبره نه پوهېږي، په مسله نه پوهېږي، ستا نه پوهه عالم د هغه نه تپوس وکړه. دا متفق ټکی دی. او د هر عالم نه تپوس هم لازمي نه دی، یو نه دې تپوس وکړو دې ته ویلی شي تقلیدي شخصي. لہذا زمونږ اعتماد هغه په امام ابو حنیفه رحمه الله، دغه په علم، دغه په اجتهاد، دغه په استنباط باندې دی. ځکه موږ د هغې مسایل او د هغه جوابات منو. د چا به په بل عالمي، د چا په بل عالمي. نو الله فرمایي فاسألو اهل ذکر ان کنتم لا تعلمون. بالبینات دا جاری مجرور د هغه ارسلنا سره لګي. ما لېږلي دغه انبیا بالبینات په واضحو دلایلو والزبرو په کتابونو، وانزلنا الیک الذکر موږ نازل کړی تا ته ذکر قرآن لتبین للناس چې دې بیان وکړي انسانانو ته. دا د پیغمبر علیه السلام الله یو مستقله ذمواري ذکر کوي چې قرآن مو تا ته نازل کړ لتبین للناس چې ته بیان وکړي خلکو ته. پیغمبر علیه السلام چې د دې بیان کړی دی نو هغه بیان څه دی؟ تشریح، هغه احادیث دي. نو چې څنګه قرآن مني دقسې به ورسره حدیث مني. او چې حدیث نه مني حقیقت کې ته قرآن نه مني، ځکه قرآن کې خو الله دا ویلي تبین للناس خلکو ته بیان وکړي. نو بیان یې کم ځای کې دی؟ بیان دغه احادیث دي، نو هغه به ورسره لازمي مني. بیا پیغمبر علیه السلام عملی شکل باندې، قولی شکل باندې تمام شریعت امت ته ښوولی دی. ابو داود کې چې کوم دی روایت د تراشی تفصیلی واقعه الته ذکر ده. خیبر چې کله فتح شو نو بعضې مسلمانان داسې و چې هغوی خامخا جنګېدلي دي، نو اوږې دي، تکلیف پې تېر شوی دی. نو ځای فتح شو نو د هغوی پټي، د هغوی چې کوم دی مثال په طور پیاز دي او داسې بل څیزونه، نو صحابه او حضراتو د هغې هغه سبزیانې مبزیانې راوشو کولی ویې خوړلې. چا پیاز را شو کولی دی چې کم دی ځان له خوري، او چا ته بل څیز را شو کولی دی. دغه د خیبر یهودیان په دې خفه شو. د دوی یو خان ملک صاحب چې کم دی هغه رالی پیغمبر علیه السلام ته چې موږ تا سره مصالحت هم وکړو، زمینداری وله ورکړه. چې هر کله مصالحت وشو د هغې نه بعد آیا ستاسو دپاره جایز دي چې زمونږ څیزونه وخورئ؟ تاسو دپاره جایز دي چې زمونږ څاروي حلال کوئ؟ تاسو د پاره جایز دي چې زمون ښځې په لوړ ووهئ؟ نو بعضې حضراتو داسې کارونه کړي وو. مثال په طور دی د پردې پټي نه اوږه او پیاز راشو کوي. نه وخت کې خو دا غونډ کارونه ښځې کوي. دا چې تاسې پټو ته لاړ شي او کوم چې زمینداري خلک وي نو زنانه ځان دپاره باغیچه غوندې جوړه کړې، دا پیاز دی او دا اوږه ده، دا پلان کې، ته چې هغه راشو کوې نو تا خو ته نه پرېږدي. نو دی حضراتو هغه ښځې په څپېړ وایي خواشه دا ستاسو دپاره جایز دی چې داسې وکئ. نبی کریم علیه السلام صحابي ته اعلان وکړه راجمع شئ. صحابه راجمع کړه. بیا چې کوم د هدایات ورته بیان کړل، جنت ته به هغه سړی ځي چې هغه مؤمن وي، معاهد باندې به ظلم نه کوي. او بیا چې کوم د او فرمیل تاسو ته ما شریعت بیان کړی دی، دومره شریعت چې هغه د قرآن په شان ته چې کوم دی د قرآن د احکامو سره دوه چنده د هغې احکام مې ته بیان کړي دي. قرآن چې څومره احکام بیان کړي دي دومره احکام ما تاسو ته بیان کړي دي، بلکې د دې په دوه چنده مې احکام بیان کړي دي. نو د قرآن احکام او پیغمبر علیه السلام چې کوم بیان کړي دا دا مې تاسو ته احکام بیان کړي، په دې به عمل کوئ. هسې نه چې زه ستاسو داسې یو کس بیا موزم چې هغه تکیه لګولې ده او هغه دا وایي چې زما دپاره قرآن کافي دی، نور نه. داسې ونه کوي. ګوره نبي علیه السلام دا پیشنګویي کړې ده چې یو سړی به ګوره زه صرف قرآن منم خو بل څیز نه منم. دا ابو داود کې روایت شته. لہذا دوی زما دپاره قرآن کافي دی او بل نه. نه د قرآن تشریح دومره مسایل پیغمبر ذکر کړي دي، په دوه چنده مسایل پیغمبر ذکر کړي دي لتبین للناس چې ته بیان وکړي انسانانو ته ما نزل الیهم هغه چې نازلولی شي دوی ته، ولعلهم دې دپاره یتفکرون چې دوی فکر وکړي. افامن الذین آیا په امن به هغه کسان مکروا السیئات چې دوی مکرونه کوي بد، کم چې دا اسلام او د قرآن خلاف مکرونه کوي دی محفوظ کېدی شي د دې نه. ان یخسف الله بهم الارض چې دی ننباسي الله په ځمکه، په دې ځمکه دې راکاږي، او یاتیهم العذاب یا راشي دوی ته عذاب من حیث د هغه طرف نه لا یشعرون چې دوی نه پوهیږي، او یاخذهم یا الله دوی اونیسي فی تقلبهم په وړېدو راوړېدو د دوی کې. دا څوک پټي ته روان دی او څوک بازار ته روان دی او څوک بل خوا، دغه وخت کې د الله عذاب راشي.
فما هم پس نه دوی بمعجزین عاجزه کوونکي الله لره چې ګینې وتښتي او یاخذهم یا دوی ونیسي الله پاک علی تخوف علی تنقص په کمي سره. یو معنا د تنقص چې نن ولا پلار مړ کو سبا یې دله زوی مړ کو سبا یې دله فصل برباد کو داسې دی ورو کمی او تخوف په خپله معنا او یاخذهم یا ونیسي دوی علی تخوف په یارې سره چې مخکې ښه ویروي دا په دوی باندې سوکړې راغلې او په دوی باندې طوفانونه راغله ښې ویرولې او بیا د باندې عذاب راولېږي. فإن ربکم بشک ستاسو رب لرؤوف الرحیم خامخا ډېر زیات مهربانه دی. اولم یرو آیا دوی نه ګوري الی ما خلق الله هغه چې الله پیدا کړي دي من شیء اشیا مختلف سیزونه الله پیدا کړي یتفیع ظلاله میلان کوي د هغه سوري عن الیمین ښي طرف ته والشمال او ګس طرف ته د سوري ښي او ګس نه د انسان د پاره ښه او ګس وي نو د انسان په بنیاد باندې چې څنګه د انسان ښه او ګس دی نو الله د سوري د پاره ذکر کو. بیا یمین مفرد ذکر کیږي او شمایل دا په جمع ذکر کیږي. نو وجه ولدار چې مخکې بیان شو الا ما خلق الله هغه چې الله پیدا کړی دي دا غي سوري دي دا الا ما دا ما په لفظ کې مفردی او معنا کې دا جمعي نو د لفظ لحاظ او ساتل شو عن الیمین او د معنا لحاظ او ساتل شو والشمائل بیا جمع ذکر شو. یتفیع ظلاله دغه بنیاد باندې یتفیع ظلاله هو ضمیر مفرد راجع شو او رستو سجدا لله وهم داخرون هم بیا د جمع راجع کیږي. د لفظ لحاظ باندې ظلاله مفرد معنا لحاظ باندې وهم داخرون دوی ذلیل. ولله د الله د پاره یسجد سجده کې ما فی السماوات هغه مخلوقات چې اسمانونو کې دي ما فی الارض هغه چې په ځمکو کې دي من داب یدبو هغه اجسام چې حرکت کوي هغه دابې نو په ځمکه کې دي اسمانونو کې دي. والملائکتو دا والملائکتو ما فی السماوات باندې عطف اسمان مخلوق د ځمکې مخلوق دا رنګ پرشته دا ځاله مستقل دا یوازې د اسمان پسې خاص نه دي یوازې د ځمکې پسې خاص نه دي ځکه د ځمکې کې دي او اسمانونو کې دي نو ځکه ځان له ذکر کیږي. وهم لا یستکبرون دی تکبر نه کوي یخافون ربهم دی یریږي د خپل رب نه من فوقهم هغه الله چې دوی د پاسه دی هغه الله چې په دوی باندې غالب دی. ويفعلون دوی کوي دا پرشتې ما یؤمرون هغه چې دوی ته امر کولی شي. وقال الله فرمایلی لا تتخذوا تاسو منیسئ الهین دو خدایان اثنین دوا انما هو اله واحد بشک معبود دی یو. لا تتخذوا الهین دو چې کوم د هغې نه منه راغله نو درې او څلور په طریق او لا سره منه شول. بیا الهین نه پته ولګېده چې د دوو الهو نیول منه دي اثنین ته ضرورت نشته. انما هو الهون د دې نه پته ولګېده چې معبود یو دی نو واحدون ته پکې بیا ضرورت نشته. خو د هغې باوجود الهین سره اثنین ذکر کیږي او د الهون سره واحدون ذکر کیږي تاکید دپاره. دا مسله د الله د وحدانیت دا د عقیدې ده نو د تاکید په بنیاد باندې سره بیا اثنین ذکر شول بل سره واحد. فإياي فرهبون خاص زمانه ویریږي وله د الله د پاره ما فی السماوات هغه مخلوقات دي چې اسمانونو کې دي او په ځمکو کې دي. وله الدین واصبا د الله د پاره د دین واصبا حق دین چې کوم صحیح دین دی. افغیر الله تتقون آیا غیر د الله نه تاسو یریږئ د الله نه سوا د بل نه تاسو یریږئ. وما بکم من نعمه هغه چې دي کوم نعمتونه په من الله د الله د خوا نه دي. ثم اذا مسکم الضر بیا چې کله ورسیږي تاسو ته تکلیف فالیه تجأرون دغه الله ته به تاسو فریاد کوئ چې کله تکلیف راشي نو بیا خو یو الله ته آواز کوئ. ثم اذا كشف الضر بیا چې کله لري کې الله تکلیف عنکم ستاسو نه اذا فریق منکم بیا اچانک یو جماعت او ډله ستاسو نه بربهم په خپل رب سره یشرکون دوی شرک کوي. لیکفروا عاقبت او انجام دار وزي چې دوی کفر وکړي بما آتیناهم هغه چې ما دوی ته ورکړي دي. فتمتعوا تاسو پیدا حاصله کوي فسوف تعلمون زر دی چې تاسو به پوه شئ. ویجعلون دوی ګرځوي لما لا یعلمون هغه چا دپاره چې د هغوی علم نشته لما هغه الهه د دوی هغه بوتان د دوی لا یعلمون چې د هغوی علم نشته هغې دپاره ګرځوي نصیبه حصې هغه د سره په دې پویه نه دی ته دا زما د خدای حصه ده
مما رزقناهم الله فرمای هغه چې ما وله ورکړي دي یو خو ما درکړه زما ورکړی شوی سیز دوی واخلي او هغه چا دپاره چې د هغه پویه نشته هغه دپاره حصه کي تالله قسم دی په الله په خپل ذات مې دی قسمي لتسألن د دوی نه به تپوس کولی شي عما کنتم تفترون هغه چې تاسو دروغ جوړول ویجعلون لله دوی ګرځوي د الله دپاره البنات لوریانې دوی وی دا پرشتې د الله لوریانې دي سبحانه پاک د الله د لوریانو نه اولاد د پلار سره جنسیت غواړي د الله دپاره جنسیت نشته اولاد جز وي د پلار نه دا مرکبوالی غواړي الله دپاره مرکبوالی نشته د هغې نه بېرېدل د اجزاو نشته سبحانه الله پاک دی ورسره عجیبه تقسیم ده چې د الله دپاره د لور وګرځوله اولهم د دوی دپاره ما یشتهون هغه چې دوی خوښوي ځان دپاره بیا زامن خوښوي اذا بشر احدهم ځان دپاره خو د لور دومره بدي شي الله دپاره وایي ځان دپاره زوی وي او لور د ځان دپاره دومره بدي شي و اذا بشر احدهم کله چې زیره ورکړی شي یو د دوی ته بالانثی په جینۍ باندې ستا لور وشوله نو ظل وجهه وګرځي د هغه مخ مسودن تور ټوله ورځ دا مخ تور تور د غم او د غصې نه وهو کظیم او د ډکې د خفګان او د غصې نه بلکل دا پړسېدلی تا ماله په لور باندې زیری راکو یو خو دا خپل حال دی چې مخې تور شه د غصې نه لۍ د خفګان او د غم نه ډک شو وړاندې یتواره من القوم بیا پټیږي د قوم نه من سوء ما د بد هغې نه بشر به چې دله پې زیری ورکړی شوی چا سره بیا میلاویږي نه هسې نه چې څوک راته وایي لور دې شوې ده او د ځان سره سوچ دا کوي ایمسکوه آیا دا لور د ځان سره ایثاره کې علی هون په سپکوالي سره په ذلیلوالي سره وې ساتم او ذلیله ژوند ورکم ام یدسوه یا دا ننباسي فی التراب په خورو کې جمده یې خښه کي الله فرمای دا د دوی فیصلې او عقلو لہذا دغه خلکو به خپلې لوریانې دا ډېرې بدې ګڼلې نو زیات قومونه پکې ده چې ماشومه به وشوه نو لږ به ورته انتظار کو چې دا ماشومه په خپله باسې مړه شي نو کال 2 3 4 5 پورې مړه به نه شوله یا پته ولګېده چې دا سیز خو نه مري نو چې داسې 5 کاله ته به ورسېدله نو بیا کور کې د هغه دپاره سبانه جوړه کړه ښایسته کپړې مپړې به ورته واچولې چکر لی بوزم میلې ته بوزم ماماګانو کری بوزم کاکاګانو کری بوزم او د مخکې نه به وله کنده جوړه کړې وه هلته بیا ورسوله کنده کې به یې واچوله خاورې به یې پرې واړولې داسې سنګدیله خلکو او په دوی کې به چې کوم ښه خلک وو نو هغوی به داسې وکړه چې دا ماشومه به 6 کالو ته ورسېده یاره نه یې وجنم ښه خو داسې وکوه چې دې ماشومې دپاره به یې یو لوړ ورکړو لرګی والا یو اوښ دا په صحرا کې ساته هغه ماشومه به م خوشحاله وه چې زما دومره ښه پلار د ګوره وجلې نه یم ښه دغه اوښ به دې مسلمانې ساته بچی او نه به د هغې سره څه خوراک نه څکاک چېرته دانه نیمه کجوره خوړلې یا نه خوړلې چې لږ به عمر اخوته د 8 کال اوس 2 اوښان ساتلی شي چې د 10 کالو شه 3 اوښان ساتلی شي ښه بیا به داسې یو له څاروي سیوا کول او دا به په دې غرونو کې ګرځېدله په دې شړو کې او دغه اوښان به یې ساتل په دې خوشحاله و پلار نه یې وجلې دا د دوی ژوند هلته چې اوس هم الله تاسو ته نصیبه کړي او د مکې مکرمې نه بهر دا غرونه وګورې که نه حیران بشي طایف ته لاړو نو بیا د طایف نه تلو چې کوم دی وادي حلیمه سعدیه کوم چې پیغمبر علیه صلات وسلام د رضاعت ژوند کوم ځای کې تیر کړی دی هلته تلو نو طایف نه یو سړک غټ تلی دی ابها ورته وایي نو دا د هغې لږ یخ ځای دی څنګه چې موږ دلته کالام او د مري نو دی باندې چې بیا څه اندازه تقریبا 50-60 کیلومتر لاړ شي نو بیا د هغې نه سړک بیل شي چې کوم دی بنو سعد ته کوم ځای کې چې پیغمبر علیه السلام د ماشوموالي زندګي رضاعت تېره کړې حلیمه بیا سره نو چې هلته بیل شي نو صرف سړک دی او چې دی خو اخوا ګور نو صرف وچ غرونه داسې دنګ غرونه هم نه چیت چیت ډیرکي غرونه وچ غرونه ډیرکي او تک تور صرف کاڼي نو چېرته به یو ځای کې شپونکې و ګډې بیا ساتلې نو هغه شپونکې به څه کپړه شان بیا په سر اچلې وه او جانګې غوندې بیا اچلې و نور بیا چې کوم دی
کمیس او دا سیزونه بیا نو د ګرمۍ نه دا نشو اچولی او دا شپونکی به داسې تورو لکه څنګه چې دا کاڼي تور دي داسې به غم تورو د نور داسې تور کړي دي او په دې غرونو په دې بیابان کې چې ګورې نو داسې غرونه نه دي چې زموږ پکې دا څونه واښه ولاړ دي څونه بوټي ولاړ دي بلکل شړ تک تور سپیره چېرته په یو ځای کې معمولي شانتې بوټي او چېرته بل ځای کې د هغې پسې دغه ګډې بډې به دلته چېرته شپونکي او بل چېرته په بل ځای کې داسې دا پکې نور پکې هېڅ هم نشته نو سړی دا وګوري چې په دې وخت کې داسې پوزیشن دی او دغه شپونکیان بیا هغوی چې دا هغه شپونکیان دي چې اکثره دا خلک هغوی سره ظلم ده وکړي چې د بل ځای نه یې راوغواړي تاله به دونه پیسې در کوم او چې دلته راشي نو پاسپورټ ته ویلي هر څه ته ویلي چې کوم دا ګډې ساته نو نه تلی شي نه دې لار شته بس بیا دغه ځان دپاره غلام کړی او دغه ګډې پې ساتي بس دلته یې ګرځي چې کله مړ شو نو دا رنګونه هم داسې تک تور شوي نو په دې کې به هغه زمانه کې به دې ماشومې څنګه ژوند تېراو که نه چې نه خوراک نه څښاک چېرته دانه نیمه کجورې دغه اوښان ساته دا به خوشحاله وه پلار نه یې وجلې نو دله ژوند ورکړي په ذلت سره ایمسکو علی هون دا د دوی زندگی وه جی دا د دوی ژوند و چې کوم دی دنیا ته الله رحمتا للعالمین پیغمبر راولېږو قرآن یې وله ورکو دین یې وله ورکو او انسانانو ته اوخل انسانانو یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی که سړی عزتمند دی نو ښځه هم عزتمنده ده که ستا بنیاد د یو سړي نه شروع شوی دی نو یو بنیاد د ښځې نه هم شروع شوی دی او که ستا بچی کېږي زوی دی نو دغه رنګې ستا لور هم ګوره ستا د بچی د بدن ټوکړه ده که دا مشره در هم احترام دی او که دا کشره ده هم احترام بچی دی پیدا شوه د هغه به داسې قدر کې څنګه چې د زوی دی تندی پې مه کود کوه ورشه ګډ راوله په دې بچی حلال که اسلام دا حق ورکو ښه بیا دغه بچی تربیت د پلار ذمواري ده پلار نه چې کوم دی نیکه ذمواري ده د کاکا ذمواري ده خو بچی به بربادېږي نه ترغیب یې وله ورکو چې د چا 2 لوریانې دي 3 لوریانې دي د هغه د تربیت وکړو په ښایسته طریقه د خصمانه وکړه الله به دله جنت درکړي وګوره دا یې بچو له حق ورکو او که بالفرض دا پلار مړ شو ستا په دې مال کې چې څنګه د زوی حصه ده د لور هم حصه ده رزق چې څنګه بچی له ورکې داسې بچی له هم ورکې دا چا منل د هغه زندګي خو دا وه چې اوس دې واورېدل پیغله شوله رشتې کېږي چاله په رشته ورکې خاوند داسې بیا نه بوځي ورکه مهر وله یو به له دونه مهر ورکړي چې دا جینۍ هم خوشحاله شي دویمه دا ده چې کور هم له برابر کا بستر هم برابر کا د ده خوراک هم برابر کا تمامه ذمواري ستا په سر شوه دا به ګوره وږې نه بربنډکې به نه بیزې به نه اوسې په دې عزت باندې خاوند ته وسپارله اوس خاوند به د هغه تمامه ذمواري په سر کړوله اسلام د ښځو حقوق وګوري چې د ښځې چې کوم ورکړي دي اسلام له هغسې بل څوک نشي ورکولی خاوند تمام پیټه به ستا په سر یې خو ګوره دا نه وږي شي نه بربنډه شي نه بل تکلیف شي ګوره دا چې کوم دی الله الاولاد ورکو اوس مور شوله بچي ته وایي ګوره پام کوه د دې مور په مخ کې چې کوم دی اوه قدرې مو نه کې دا مور خپه نه کې ګوره که لور ده او که زوی دی ګوره دا بیا د قدر بیا کې که دا بلکل د 80 کالو شوله چې کوم دی په خبر هم نه پوهېږي لاړې به هم سسېږي خو ګوره پام کوه مخکې به له خبره نه کوې چې خپه نه کې چې د دپاره د پلار نه وراثت د مور نه وراثت د رور نه وراثت د خاوند نه وراثت د بچي نه وراثت د لور نه وراثت ووایه د ښځې څومره قدر اسلام کړی دی زمون خلک په دې نه پوهېږي په اسلام کې د ښځو حقوق نشته بې وقوفه دی چې د ښځو سره کم ظلم کېده او جمدۍ خښېدلې او چا چې کوم دغه ذلیله ژوند ورکو په دغه وخت کې خو دا یهود وو په دې وخت کې خو دغه نصرانیان وو په دې وخت کې خو دغه هندوان وو بتپرست وو نو تاسو په دې وخت کې ولې نه وی چې دی سره ظلم دی دې وخت کې خو دوی سره د ښځو ته انسان هم نه وی تاسو په هغه وخت کې ولې نه وی چې دنیا ته الله ښکلی پیغمبر را ولېږو هغه ورته وی دا انسانان دي دا ستا چې کوم دی بچی ده دا حق یې وله ورکه په دغه وخت کې خو تاسو یو هم غږ نه کوه اوس دا راپاڅېده په اسلام اعتراض کېږي نو دا حقوق نشته دا د اسلام